سنیل نارائن پر راتلون کی شلوریز نړیوال جام کی د ګډون لپاره د خپل لوبغاړو غوښتنی رات کړی. د ویست انډیز تقاوت شوی آل راونډر سنیل نارائن پر راتلون کی شلوریز نړیوال جام کی خپل نه ګډون تایید کړ. نارائن چې د محال پای پی ایل کې د ګوتم گمبیر تر روزنې لاندې په کولکاتې لوبډله کې لوبیږي او په دې وروستیو کې د پیلیز لوبغاړي په توګه هم لوبې ته راوځي خورا ښه ځلیدلی او تیرو څو سیالیو کې یوه سلیزه هم ووهله. د نارائن د ښې کارکردګۍ په درشل کې د نوموړي مینهوال کرکټ شنونکي او په ځانګړې توګه د ویست انډیز متقاعد لوبغاړي او لوبډلمشر رومن پاول له نوموړي غوښتي چې خپل تقاعد بیرته واخلي او د هیواد لپاره یې په راتلونکي شلوریز نړیوال جام کې ولوبیږي. خو تازه نارائن د دې ټولو غوښتنو په ځواب کې په خپل انسټاګرام کې داسې لیکلي چې خوشحاله او منندویه یم چې په دې وروستیو کې زما د ښې کارکردګۍ له امله ډیری خلک ما بیرته راتګ او تقاعد اخیستو ته هڅوي او غواړي په نړیوال جام کې ولوبېږم، خو ما په خپله خوښه د تقاعد پریکړه کړې. نه غواړم څوک له ځانه خفه کړم، دا دروازه اوس د ځان لپاره تړلې بولم، خو زه د ټولو هغو ملګرو ملاتړ کوم چې د جون په میاشت کې د ویست انډیز لپاره میدان ته ښکته کیږي، هغه ځوانان چې په تیرو څو میاشتو کې سخت کار کړی. ویست انډیزی آل راونډر سنیل نارائن له 2019 کال راهیسې د خپل هیواد لپاره نه دی لوبېدلی او د 2023 کال په نومبر کې یې له نړیوال کرکټ تقاعد اعلان کړ، خو ډیری ویست انډیزي لوبغاړي له نږدې 12 میاشتو راهیسې په دې هڅه کې دي چې نارائن د خپل تقاعد له پریکړې راوګرځوي.